Da, ba, dar mai ce pe vineri eu ăsta. De mă la mijloc pas nărsie. Poliște au mi-a dat o conoștă că de pinză ca șoni a bără vezi pălaki și amră crăză. Dive, până doar ne păștăna nășii că ula bără mișă păștăna ucă. Că da părinte se gândi. E legă o mandie, o vrână. Aga to sunt ac limpe cu ești mâna. Că o șuvinar te-am lăcă. Că la mea de gândi, că nu te-am lucă. Da, bă, și oane sub una cărău. Da, ce ne până de aia ce ar mânde. E pe galată ki se mânde mână șuvi. Pe da, de-o com de băhăști. Da, habara răună du lăcă sânge ce Waziristan kier pe kier bânde sarai mârșu. Ce șumari Waziristan te loc și bedie liș tarvuli. Capul Barișei, capul Waziristanșei, ca e Pakistan, pe Kim Shar Shevia, parind de tobu khora bande de mod rei la saler khoin de ashai de shwe de ge pa mer plor we se tereri de mishto se takim izat taif ta dosra chetli ikla wa chwi di be mish de bani kom sar ashwi di aka bada na maksha ashdi na we kada is ta jer mera desh la kanera khal khl ir de re purzur muzamat kai uda shumali waziristan chikla badiya sha prashan la gya sha uda bani darol be de bani ker ker kli kli sadi sadi de diye khidmatu ko diye ta apple kerina ver kadal betakina ver kadal chau jamatina ver kadal dichaya awaz ke da pal was ye usarau ko ude re sila diye mishtadar ho kai che de mish de zile khal che shumali waziristan ta lok shi be diye mish tarvuli chidakin zulm o yotai e mishto se Valgrie s-a așua, de la Tajerone s-a așua, de la Tajer Verapri, își mânde cere, sahta rohlico, pe doh cum mânde, ia pe da oameni, mânde spiki sahta vara rohlio, vechi mi s-a rohli. Ca a saler să din așa i doreșe, ca da oameni de căl repun să i dorșel, ca cer pe da drei că sunt da Tajeron să i dorșel, da de evelebe, a avar sarda, ce a las cu la mărșe, mișto se da zeli, dă-l iedo. De da teți mici de drăne, pura plecai, cer ia sat pe de mișta, ta hafuz lokai ka ap barishai ka ap waziristan shai ka e pakistan pa kim shar se bhi a emir de tahfuz de mawar riyasat ta o mis de riyasat na tahfuz gori o de aman o matlab de de security de tahfuz bunom bon de che de khbali ko kim faisala ukra mis me sang pa sang usala vi lovi o da pari je se gbradi e lega e man je o vrena aga to sut tak ni pe ko se mala zalaz ka pa cha cha garasmi pa pa cha cha pashtini roz za to bani khalka a ka wazir dai Bani sai dai, ce se pare da mis, am un nou rostai. Ba se da mis de hot da bai capul ca sai hal ca da mot, nici dai da. Dan afsos na je jana mis de aman ta ko do, nan pada majlas se takriban hal ke soch da ga da shak po shuba a yek taraf ta ver dri mis de jana de aman ta ko so tal pichar di. Waziristan awam mis de gana pada gila man nahi che di mis ta la shina re lagal, balki gila me pada do che parin te che de khpal kim zai urer په قتل باندې تو سرنګ سټینډ وخستاو یوه دوه میاشتې د در نقشنه ولی وه نن د مور دغه بچي دغه د تو په خوره باندې شهیدون شوی دي نو دغه ته په خپلې سینې پرې تام کا دا به ویا چې دا پردي دي دا مې سپر روغلی دي پرین د تو په خوره باندې د مور درې یا څلور خویندې شهید شوې خو د هغې تو پته نه وکړه او افسوس د میر اباني مشرانو د هغې پښتنه نه وکړې کنې نن دا حالات نه وه د میر د بانی چې کیم ځوانان نازوی شهیدون شوی دي چې دغه په بچیو نه وسته ریږي دغه په امیر پلور وسته ریږي دغه حال په چاړه دا دریا مور د چمیر سره لګیا دو دا زوی د وزیرستان ملګری میر سره په دار نشه نوست وی او تکلیف وی او پرمیش مزاوري دغه د افسوس مکان دا چې دا دریا ما خاصاد چې د باندې کوم سره د وزیرستان په ډګر کېږي او د باندې کوم د پورا په وزیرستان سره دغه حالات جوړيږي چې کېدای شي آینده وخت شه وی هغه نو ګو ایریا د باندې د خلکو د پورا بل یو وړی کا شهر دا د خلک تجارت په غرا سره او د نکړی سلسله شه وزیرستان تاسی لکی تاسی او کرې تاسی خو کدا سه حالات وی کومیش تاسو باندې د ژوندۍ تنګول دي دا صحیح خبره وي چې موږ شه به حد سه وشل او یو خو دوی چې ډیره غټه خاصه وا چې پاشه شه زینا د میشت سه تکیمی ذات تاریخ ته لوس راشدلی په دغه کوم پښتنه نو وګړه ته مو ته خپل دښمن اوسه مو ته وجه اوسه دا څه د نن ورځې خبره نه ده دا د دغبانی او د دغ وزیرستان په خوره باندې د 2007 او د 8 نه یو اپریشن شیری دا او نن پر شیری دا او په داشه په زره عوام مړ شو او د دغه عوامې په کروڑې نقصان وشو نن دا درې نوجوانان مړ شوې دي پرین شزینا مړ شوې وې ابل اورز د ممن خیر د ډېر د ګرون مشر بچای مړ شو دا دا خبره روانه د لکسرنګ چې وزیرستان کیر په کیر بند سړای مرشو
و د هغه بعده چې کیمه دوه دغه خلک بزرینا و کاروبارینا و کیرینا تباشل درنګ میټ مړیږي و به په دغه نوم باندې د میټ اپریشن یا کیږي دا مړه دار سړی داسې غنی یا دا شهید دار سړی داسې غنی چې دا د بانی پکېر کېر شه شهید دا پر شه ودا سه واکې تر شو یوي لکه سرنګ لازم کا ذکر وشو د میټ د بانی شو دینا چې هغه د نکړې په غرض باندې تلیا وزیرستان ته او ازو کا شهید شله و د موت دا بانی کوم دا بچوز و نن پټګو ټول په غلی شو چا راغونو کو او صرف په پیسې و ته ملاوشله و هر سړی غلا شو نن دل یار جوړشلا دا دوه ما وکیا وشلا دا بچونه څه ګنا کړاو دا قتلې وی میرم شاتا یا میرلیتا د مزدیرې په غرض باندې تلی وی او کچیر دا څه ګنا وی دا زو کزو د ایجنسی ته وی سیمرا لا انفورسمنت ول دی ڈی آئی جی صاحب دا ڈی پی او صاحب دا زو کا د میرم شاه زه ورتاو یی چې دا نه دا کوم نوستا دا کوم جواب غوړي کچره د امیر دی ورنا د امیر ورنا د امیر بچیان دا چیرې پن جایزه چار بندې یا په غلطه کې څه بندې موږ شوي ته دا د قوم در بخشتي تکات ته عوامه سره دا خو چې عوام خپل تکات او پیژنې پدیم شو دي نام رسله پدانا مخشه میډیکل رپون مرسله پولیس ته هم نه دتا وکړو نو شته ځکه چې پینځه کچونی ابل اوس پلاکی شمړ کړل دی و خپل دونه پښتنه نشي کوله به میش پښتنه وکړو غیرت غوړم د دوزخ کې کپ کوم باندې د نام ونه کړو وجه د خون باندې بسپو کزلم سره جبل سره د جام ونه کړو کو شو زیار ته ونه کړو کله مې دې ګل پوره ته ونه کړو ما تا کړی اب د سجا کای دا کړ دې یالي دا تا کړی نه وای په سیاسي جل سجا کای زه کا پام نه پسار وو دا مو زه خپل ځای یا وړا دا خپل بچو یا وړا دې پاک هم شو موږ شری دې ورته په دا هر کې نه هاته کای زونی نه وای نه هاته کای کوم وای نه هاته کای کاین دا هغه عمر دی په تین دی شمشت کتر مخشه کته مستو سره کاولو د غدې کسونه سره چې کیم ظلم شو دا دا ورز سبب مارت لای شي خو د قوم نه یا بیل نه چې د اتفاق صورت پیدا کیه پدا کیسا شو قران چې زایې او ودا اوغلی چې ان شاء الله دا بدل مې چې په وینې یو خستا د امر امیر واپس نرسې